سشت کال کندهار کې د خټکیو او هندوانو بازار ګرم شوی او خلګې ډېر غوښتنه کوي، خو بزګران بیا وایي چې نسبت نور کلون ته سشت کال د خټکیو هندوانو حاصل کم شوی. د کندهار کرنې ریاست د مسولینو په خبره سشت کال د خټکیو هندوانو کښت د وچکالی په سبب 8% راټیټ شوی. دا په کندهار کې د دامان ولسوالۍ ده. د کندهار نور ولسوالۍ ته نسبت دلته دامان ولسوالۍ کې د خټکیو هندوانو کښت زیات وي. د کندهار د کرنې ریاست د مسولینو په خبره سش کال خټکی کندهار کې 1200 هکتار ځمکه باندې کرل شوی چې د اوبو د کمښت او وچکالۍ په سبب 8% کمښت شوی، خو نسبت نور کلون ته د هندوانو او خټکیو امراض کم شوی او همې کیفیت او بازار کې نرخ ښه شوی. د کندهار د کرنې ریاست ترویج مدیر ایمل حکمل وایي بزګرانو سره مو د میوجاتو د امراضو د کنټرول په برخه کې پوره هڅه کړې. د مرزو په برخه کې دلته چې خلک مراجعه کړي دي، کچیرې زموږ مدیریت حفاظت دی یا د نباتاتو د ژغورنې مدیر صاحب همکاري کړې دی، کچې موږ سره چې کوم دواوې موجود وو او دوا مو ورته ورکړی، هغه دوز یا استعمال طریقه مو ورته ښولی، او په زمین کې کچیرې دلته په ریاست زراعت کې دغه دوا موجود نه وو موږ سره نقصان ورکړی دی، شار کې دوا پروشان شته دی، هغوی ورته همکاري کړې دي. محمد صادق او جان محمد بیا وایي سش کال د خټکیو هندوانو بازار ګرم شوی خو د وچکالی په سبب مو حاصل کم شوی. دا رقم چې یار د خصم نه چې سوی خو بیا من درو شان ته چکی دا وند شېږي گزاره انجی ته شه د شش کال د خټکیو د هندوانو اصلات او دادی په بازار بزګران ته مدري کراتلونکي کال د وچکالی سره مخ نسو د خټکیو هندوانو وصول به د هیواد ولایتونو په شمول بهر ته هم صادرسي.